من أوله كان عيسرة لما هو جانس ده كلام يودريش لأنه بطر النمجي صدر زي الله كسمت داسي راني بلايم بدبختا لكسوم شبا جاور زيلا تختا لكسوم شبا جاور زيلا تختا كسمت داسي راني بلايم بدبختا لكسوم شبا جاور زيلا تختا لكسوم شبا جاور زيلا تختا لكسوم شبا جاور زيلا تختا من بدلقا باند السر كي دو دشو من بدلقا باند السر كي دو دشو تالخو بكل درش ببالغتا لكسوم شبا جاور زيلا تختا لكسوم شبا جاور زيلا تختا سيب خو خبل بيك خبل دفتر تلاس كي نوري سيب خو خبل بيك خبل دفتر تلاس كي نوري مونغا درم چر تبا لغا و لخختا لكسوم شبا جاور زيلا تختا لكسوم شبا جاور زيلا تختا لكسوم شبا جاور زيلا تختا كسمت داسي راني بلايم بدبختا لكسوم شبا جاور زيلا تختا لكسوم شبا جاور زيلا تختا ډېر زیاته مننه ژوند کې مینه کړې نه ده محبوب جان صاحب وي یو مزیدار دی بلې ژوند کې مینه کړې نه ده په غځېدلو خپو خوبونه خو به خامخا کوي او زما د ښه وخ یارانو خو غربت راګیر کړم زما د ښه وخ یارانو خو غربت راګیر کړم ما پس وروستو اوازونه خو به خامخا کوي او دا انسانان چې په خبره باندې نه پوهېږي دا انسانان چې په خبره باندې نه پوهېږي رب په دیوال پسې غوږونه خو به خامخا کوي زمین خان سے دغا شیرون پس ترنو کو صدر سے پیجاد سے وابداران دا وطن سدی خماران دا خزانی دی وابداران دا وطن سدی خماران دا خزانی دی کرزدار چخپل نظر پڑی ہم خدایان دا زمانی دی وابداران دغه سوق ته چې تپوس کلید
کرزدار چې خپل نظر کړي هم خدای.